بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نبی مدثر یم د نهم ټولګي د کیمیا مضمون لپاره ستاسو په خدمت کې. په تیره ویډیو کې موږ تاسو د نهم ټولګي کیمیا مضمون په 15 لوست کې موږ تاسو د استرونو تر عنوان لاندې وو استرونو مو مطالعه کړله. په 15 لوست کې همدارنګه استرونو مو وپېژندله چې کومو موادو ته استرونه ویل کېږي او استرونه په اصل کې څه شي دي. همداسې راځو د نهم ټولګي کیمیا مضمون 14 لوست چې د استرونو تر نوم ایښودنې تر عنوان لاندې دي مطالعه کوو یې. دلته دا مطالعه کوو چې څنګه کولی شو چې د استرونو نوم ایښودنه وکړو یا هم هغه مرکبونه چې هغوی ته موږ استرونه وایو په کومو نومونو موږ هغوی ته ویلی سو او که په دغه نوم چې ورته ویلی سو دغه نوم یې پر کوم اساس پر دوی باندې ایښودل شوی دي. څنګه موږ کولی سو چې پر استرونو باندې نوم کښېږدو. یعنې د نن ورځې درس مو دی د استرونو نوم ایښودنه. راځو د استرونو د نوم ایښودنې څخه را شروع کوو چې د استرونو نوم ایښودنه څنګه کیږي. د دې څخه به یې را شروع کوو. د استرونو نوم ایښودنه. ښه، د دې نه مخکې چې موږ او تاسو نیمینګ آف استرس یا هم د استرونو نوم ایښودنو وایو، د هغه نه مخکې موږ او تاسو باید د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه زده کړو چې د عضوي تیزابونو یا په اصطلاح کاربوکسیلیک اسیدونو نوم ایښودنه څه رقم وه. ګورئ، عضوي تیزابونو نوم ایښودنه چې موږ او تاسو زده یې، د عضوي تیزابونو د نوم ایښودنې څخه موږ او تاسو کولی سو چې د استرو نوم ایښودنه په اسانه ډول سره زده کړو. ولې؟ په دې خاطر چې موږ او تاسو مخکې همداسې وویله چې استرونه چې دي هغه په خپله د عضوي تیزابونو اکسیجني مشتقات دي، نو ځکه د دوی نوم ایښودنه هم یو د بل سره یو څه اړیکه لري، یو څه تړاو ورسره لري. موږ او تاسو په تېرو درسونو کې داسې وویله چې کله چې د عضوي تیزابونو د وظیفوي ګروپ چې هغه په خپله د چی شي ګروپ دی، د کاربوکسیل ګروپ دی، دغه د کاربوکسیل ګروپ د یو دانه هایدروجن چې دی دا فقط په یو راډیکال باندې څه پوسي یوازې سي، دا په چی باندې یوازې سي؟ په یو راډیکال باندې یوازې سي یا د الکا اوکسي په ګروپ باندې یوازې سي. نو په نتیجه کې د دې څخه یو نوی وظیفوي ګروپ لاسته راځي چې دغه وظیفوي ګروپ د استرو د وظیفوي ګروپ په نوم سره یادیږي. او همداسې مو ویله چې استرونو ته خپله عضوي مالګې یا هم د عضوي تیزابونو مالګې هم ورته ویل کېږي. اوس د استرونو نوم ایښودنه چې موږ کوو، د استرونو د نوم ایښودنې لپاره موږ او ستاسو مخکې باید د چی شي نوم ایښودنه زده یې، مخکې باید موږ او ستاسو د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه زده یې. نو که چیرې د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه ستاسو نه یې زده، تاسو کولی شئ چې په تېرو ویډیوګانو کې وګورئ. په تېرو ویډیوګانو کې د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه تشریح شوې ده. نو راځو د استرو نوم ایښودنې ته څنګه کولی شو چې د استر نوم کښېږدو. د استر د نوم ایښودنو لپاره راځو څو قوانین وایو. لومړنۍ خبره، اوله خبره دا چې کله چې موږ د استر نوم ایږدو، کله چې موږ د استر د یو مرکب نوم ایږدو، نو په لومړي سر کې موږ د الکایل د هغه ګروپ نوم اخلو، د الکایل د هغه ګروپ نوم اخلو چې هغه د چی سره راغلی دی، چې هغه د کاربوکسیل ګروپ کې د هایدروجن پر ځای باندې د استرو په مرکبونو کې ورسره څه رقم شوی دی، ورسره یو ځای شوی دی. څنګه دا خبره راځو څه کوو واضح کوو. دلته تاسو وګورئ، په دې ځای کې ما تاسو ته وویله چې د کاربوکسیل وظیفوي ګروپ یا دغه د کاربوکسیل ګروپ چې دی یا د عضوي تیزابونو وظیفوي ګروپ چې دی، کله چې د دې دغه یوه دانه هایدروجن چې د اکسیجن سره اړیکه لري دغه په راډیکل باندې یوازې سي، نو د دې څخه د استرونو د یو استر لاسته راځي یا هم د استرونو وظیفوي ګروپ لاسته راځي. نو کله چې موږ د استر نوم ایږدو، نو لومړی د دغه الکایل ګروپ یا د دغه راډیکل نوم اخلو چې د چی سره اړیکه لري، چې د اکسیجن سره د هایدروجن پر ځای باندې سره کم شوی دی، یو ځای شوی دی. لومړنۍ خبره. دویمه خبره دا چې کله چې موږ د استر نوم ایږدو، نو د عضوي تیزابونو د نوم په پای کې عموما د آی سی او اسید کلمه وي. د چی کلمه وي؟ د آی سی او اسید کلمه وي. نو د اړوند عضوي تیزاب د نوم په پای کې چې د آی سی او اسید کلمه ده، دغه کلمه موږ یوز کوو په چا باندې؟ دا کلمه موږ یوز کوو په او ای ټي ای سره، په او ای ټي ای سره. معنا د دې کلمې پر ځای باندې نور تاسو دا کلمه اضافه کوئ. څنګه؟ راځو د دې مثال. لومړی مثال راخو، مثلا هایدروجن د استرو عمومي فورمول ته که چیرې راسو، هغه داسې دی چې راډیکل رابطه د استر وظیفوي ګروپ رابطه راډیکل. د عضوي تیزابونو وظیفوي ګروپ ته که چیرې راسو، هغه په دې شکل سره دی چې راډیکل رابطه د کاربوکسیل وظیفوي ګروپ. په استرو کې
توپیر څه دی استر کې توپیر دا دی چې د کاربوکسیل په ګروپ کې چې دا هایدروجن دی دغه هایدروجن یې وس کېږي په راډیکل صحیح دی. اوس موږ راځو د استر نوم ایښودنه کوو. لومړی رقم د استر یو لومړنی مرکب راخلم چې د یو راډیکل پر ځای باندې د سره هایدروجن اړیکه لري. نو راځم لیکم چې هایدروجن رابطه د استر وظیفوي ګروپ رابطه د میتایل راډیکل صحیح دی. اوس د دې مرکب نوم چې ایږدمه د دې مرکب د نوم ایښودنې لپاره لومړی موږ داسې وویله چې د الکایل د هغه ګروپ نوم اخلو چې د کاربوکسیل په وظیفوي ګروپ یا هم د عضوي تیزابونو په وظیفوي ګروپ کې د هغه پر ځای باندې هایدروجن یا داسې ویلی سو چې لومړی د هغه الکایل ګروپ نوم اخلو چې د کاربوکسیل له اکسیجن سره د هایدروجن پر ځای باندې سره کم وي ورسره نښتي صحیح دی. نو هغه راډیکل څه شو هغه راډیکل خو دغه دی ولې په دې وظیفوي ګروپ کې تاسو وینئ چې د پر ځای باندې دلته څه دی هایدروجن دی په استر کې د پر ځای باندې څه دی یو راډیکل دی. نو لومړی د دغه راډیکل نوم اخلو. د دې راډیکل نوم څه دی د دې راډیکل نوم سو میتایل. د دې راډیکل نوم سو څه میتایل. د هغه څخه وروسته څه کوو د هغه څخه وروسته د اړوند تیزابو څه د اړوند تیزابو د نوم په پای کې چې د آی سی اسید کلمه ده دغه ځینې ریموف کوو په او ای ټي ای باندې دا څه په کوو بدلوي. نو د دې که چیرې مثلا د دې پر ځای باندې څه شوی هایدروجن ووسي نو د دې عضوي تیزابو نوم څه دی د دې عضوي تیزابو نوم زه راځم د دې چې لیکم یو وارې عمومي فرمول لیکم د عضوي تیزابونو چې هایدروجن رابطه د کاربوکسیل ګروپ د دې تیزابو نوم موږ ویلي وای چې دا خپله میتانویک اسید دی دا څه دی میتانویک اسید دی. نو موږ راځو دلته په دې مرکب کې چې دا اوس خپله استر دی نو په دې ځای کې موږ او تاسو راځو دغه د آی سی اسید کلمه چې ده دا ځینې ریموو کوو د دې پر ځای د او ای ټي کلمه ورسره اضافه کوو. نو میتایل میتانویت میتایل میتانویت د دې څه شو د دې مرکب نوم شو صحیح دی. ګورئ کله چې موږ غواړو چې د استرو مرکبونو نوم ایښودنه وکړو یا د استر نوم ایښودنه وکړو نو د استر د نوم ایښودنې څخه مخکې باید یوارې موږ او تاسو د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه زده کړو. په عضوي تیزابونو کې موږ او تاسو داسې وویله چې عضوي تیزابونه عبارت د هغه مرکبونو څخه دي چې په خپل ترکیب کې د کاربوکسیل ګروپ ولري او استر مو ویله چې استر د عضوي تیزابونو اکسیجني مشتقات دي چې د کاربوکسیل د ګروپ د یو هایدروجن پر ځای باندې څه دی یو راډیکل موجود دی صحیح دی. اوس نو د استر نوم ایښودنه څنګه کوو د استر نوم ایښودنه داسې کوو چې لومړی د هغه راډیکل نوم اخلو چې د کاربوکسیل د ګروپ د هایدروجن پر ځای د اکسیجن سره کم شوی وي ورسره نښتي صحیح دی چې په دې مرکب کې هغه راډیکل دغه دی. د هغه څخه وروسته د اړوند عضوي تیزاب د اړوند عضوي تیزاب څه معنا د اړوند عضوي تیزاب معنا دا چې که چیرې مثلا د دغه راډیکل پر ځای باندې دلته دغه هایدروجن ووسي نو دا به کوم عضوي تیزاب وای د دې نوم به څه شو ایتانویک اسید میتانویک اسید پروپانویک اسید څه شي به اوس که دې مرکب ته موږ وګورو درلودونکي د څه شي دی د یوه کاربن دی نو واضح خبر ده چې میتانویک اسید نو د میتانویک اسید د نوم په پای کې چې د آی سی او اسید کلمه ده دا په مکمل ډول سره ریموو کوو پر ځای باندې څه ورته اضافه کوو پر ځای باندې او ای ټي ای کلمه څنګه کوو ورته اضافه کوو دا په څه شي کې دا د استر په نوم ایښودنه کې صحیح شو. راځو یو بل مرکب راخلو مثلا یو بل مرکب راخو دا مثال یو بیا څه کوو ښه پر واضح کوو. یو بل مرکب راخلم مثلا راځو مثلا یو بل مرکب راخلو د استر مثلا CH3 رابطه صحیح دی د استر وظیفوي ګروپ رابطه څه شي رابطه مثلا بل راډیکل صحیح شو دا یو استر دی راډیکل رابطه د استر وظیفوي ګروپ رابطه راډیکل دا څه شي سوله دا یو ډول استر صحیح دی. اوس د دې نوم چې موږ ږدو نو لومړی خبره د هغه راډیکل نوم اخلو د هغه راډیکل نوم اخلو چې د کاربوکسیل د ګروپ سره د هایدروجن پر ځای د اکسیجن سره څه جوړه کړې ده اړیکه جوړه کړې ده د هغه راډیکل نوم اخلو چې د کاربوکسیل په ګروپ کې د هایدروجن پر ځای د اکسیجن سره رابطه جوړ کړي د هغه راډیکل نوم څه شي دی د هغه راډیکل نوم خو میتایل دی نو لومړی راځو د میتایل نوم اخلو دا میتایل صحیح شو.
ورپسې خبره د اړوند عضوي تیزاب د نوم په پای کې چې د آیسیو اسید کلمه ده دا په او ای ټي ای باندې بدلو. صحیح دی. اوس په دې ځای کې چې داسې کوو نو لومړی راځو ګورو چې دغه تیزاب که چیرې دغه د هایدروجن پر ځای باندې خپله هایدروجن اوسي نو دا کوم تیزاب دی؟ نو راځو عمومي فورمول لیکو CH3 رابطه د کاربوکسیل څه شي ګروپ. دا کوم تیزاب شو؟ ایتانویک اسید. صحیح دی. نو موږ راځو دلته دغه ایتانویک اسید چې دی د ایتانویک اسید په پای کې د څه کلمه ده د آیسیو اسید کلمه ده دا ځینې ریموو کوو او پر ځای باندې چیرته اضافه کوو د او ای ټي کلمه په څه شي کې اضافه کوو د استر په نوم ایښودنه کې نو میتایل ایتانویت. د دې مرکب څه شو؟ د دې مرکب نوم شو میتایل ایتانویت. د هغه څخه وروسته راځو یو بل مثال ته. پر دې باندې یو بل مثال هم هلو ځکه دا موضوع چې ده د دې په خاطر چې زموږ او ستاسو که چیرې چا د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه نه وي ویلې نو کیدای شي چې د استر نوم ایښودنه یو څه ورته مغلقه وي. نو تاسو به د لومړی د دې لپاره چې د استر نوم ایښودنه ښه سمه زده کړئ تاسو به یې وارې د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه په سمه توګه زده کوئ هغه به ګورئ هغه ویډیو او د هغه څخه وروسته به راځئ د استر نوم ایښودنې ته. د دې لپاره یو دریم مثال ته. دریم مثال مثلا CH3 رابطه CH2 رابطه د استر وظیفوي ګروپ رابطه یو راډیکل. صحیح دی. دا یو بل ډول استر دی. صحیح دی. اوس د دې استر نوم چې موږ ایږدو نو د نوم ایښودنې لپاره یې لومړی راځو د هغه راډیکل نوم اخلو چې د کاربوکسیل په ګروپ کې د هایدروجن پر ځای د اکسیجن سره چې جوړه کړې ده اړیکه جوړ کړي. د راډیکل نوم څه دی؟ ګوري دا راډیکل یوازې میتایل نشي راتلی دا راډیکل هر راډیکل راتلی شي. بیا تاسو د هغه راډیکل مثلا دې پر ځای باندې ایتایل راتلی شي مثلا دې پر ځای باندې د مثال په توګه سره پروپایل راتلی شي هر راډیکل راتلی شي هیڅ کوم مشکل نشته. راځو لومړی د راډیکل نوم اخلو. د راډیکل نوم څه شي دی؟ د راډیکل نوم دی میتایل. صحیح دی. د راډیکل نوم څه شي دی؟ میتایل. د هغه څخه وروسته د اړوند عضوي تیزابو د اړوند عضوي تیزابو د نوم په پای کې چې د څه کلمه ده د آی سی اسید کلمه ده دغه موږ او تاسو یې وضع کوو په چا باندې په او ای ټي ای کلمه باندې. رایټ. اوس په دې ځای کې دغه تیزاب دې ته ګورو دا که چیرې مثلا عضوي تیزاب اوسي معنا د دې راډیکل پر ځای باندې هایدروجن اوسي نو د دې نوم به څه شي وي؟ د دې نوم به پروپانویک اسید. نو موږ راځو د پروپانویک اسید د نوم په پای کې چې آی سی او اسید کلمه دا ځینې ریموو کوو او ای ټي په کلمه پای کې ورته اضافه کوو نو د مرکب نوم شو میتایل پروپانویت. میتایل څه شي؟ میتایل پروپانویت. د دې مرکب څه شي شو؟ نوم شو. نو د استر په نوم ایښودنه کې دوې خبرې شته. لومړی د استر نوم ایښودنه چې کله موږ کوو نو راځم یو وارې تاسو ته د عضوي تیزابو عمومي فورمول لیکم او بیا د استر چې لیکم عمومي فورمول لیکم. ښه. په دې ځای کې تاسو ګورئ کله چې موږ او تاسو د استرو نوم ایښودنه کوو نو د استر په نوم ایښودنه کې لومړی موږ د هغه راډیکل نوم اخلو چې د کاربوکسیل په ګروپ کې د هایدروجن پر ځای د اکسیجن سره چې جوړه کړې ده اړیکه جوړ کړه. دا راډیکل هر شی راتلی شي. د راډیکل قیمت هر شی کېدلی شي. څنګه هر شی؟ یعنی هر الکایل ګروپ راتلی شي. هر الکایل ګروپ معنا چې شي د مثال په توګه سره مثلا په دې کې مثلا میتایل راتلی شي مثلا په دې کې د مثال په توګه سره ایتایل راتلی شي مثلا د مثال په توګه سره په دې کې مثلا پروپایل راتلی شي. یعنی دغه چې دی دغه راډیکل چې دی د هر قیمت خپل ځان ته اخیستلی شي. صحیح دی. لومړی موږ د دغه راډیکل نوم اخلو یا دغه الکایل ګروپ نوم اخلو چې د کاربوکسیل په ګروپ کې د هایدروجن پر ځای د اکسیجن سره چې جوړه کړې ده اړیکه جوړه کړې. صحیح دی. د هغه څخه وروسته د اړوند عضوي تیزابو د نوم په پای کې چې د آی سی او اسید کلمه ده دغه ځینې ریموو کوو پر ځای باندې د او ای ټي ای کلمه څه کوو ورته اضافه کوو. د مثال په توګه سره میتایل پروپانویت مثلا میتایل د مثال په توګه سره میتایل ایتانویت مثلا میتایل میتانویت دا ټول مرکبونه راتلی شي. مثلا راځو دغه د ودانه راډیکال چې دی راځو یو بل مثال راخلو مثلا CH3 رابطه CH2 رابطه د استر وظیفوي ګروپ رابطه
CH2 رابطه CH3. ګورئ ما مخکې درته وویله چې دلته دغه راډیکل قیمت چې دی دا هر شی اخیستی شي، دا هېڅ کوم توپیر نه کوي چې مثلا دا مهمه نه ده چې دا راډیکل به خامخا میتایل یا به ایتایل، نه، دا قیمت د الکایل هر ګروپ اخیستی شي. صحیح دی. اوس په دې ځای کې کله چې موږ د مرکب نوم ایږدو نو لومړی د هغه راډیکل نوم اخلو یا د الکایل د هغه ګروپ نوم اخلو چې د کاربوکسیل په ګروپ کې د هایدروجن پر ځای د اکسیجن سره چې جوړه کړې ده اړیکه جوړ کړې. د دې نوم څه شي دی؟ د دې نوم څه خپله ایتایل. صحیح دی. د هغه څخه وروسته موږ د اړوند عضوي تیزاب د نوم په پای کې چې د آی سی اسید کلمه ده هغه څه کوو، هغه ځینې ریموو کوو، پر ځای باندې د او ای ټي کلمه ورته اضافه کوو. نو هغه عضوي تیزاب چې د هغو د کاربونونو شمیر به 3 و، د هغه عضوي تیزاب نوم څه شي دی؟ پروپانویک اسید. نو موږ راځو د پروپانویک په پای کې چې د آی سی او اسید کلمه ده دا په دې باندې څه کوو، دا په دې باندې عوض کوو، نو پر دې باندې موږ لیکو چې ایتایل پروپانویت. ایتایل څه شي؟ ایتایل پروپانویت. دا د دې مرکب څه شي سو؟ نوم یې سو. نو موږ تاسو په دې لیکچر کې په دې درس کې موږ تاسو د استرونو نوم ایښودنه ویلي. ګورئ دا د استرونو نوم ایښودنه چې دغه د عضوي تیزابونو د نوم ایښودنې سره یو څه تړاو لري. نو که چیرې تاسو د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه نه زده کړئ نو لومړی باید د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه زده کړئ، د هغه څخه وروسته د استرو نوم ایښودنې ته راسئ. نو په دې لیکچر کې موږ تاسو د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه وویله، همدارنګه عضوي تیزابونه مو البته د استرونو نوم ایښودنه مو ویله، د استرونو نوم ایښودنه مو زده کړله چې څنګه کولی شو چې د استرونو نوم کښېږدو، همدارنګه د استرونو د نوم ایښودنې لپاره کوم قوانین شته. 2 ساده قوانین دي. د هغه قوانینو په زده کولو سره انشاءالله الرحمن د استر په نوم ایښودنه کې نور کوم مشکل نه پیدا کېږي. نو دا اوس موږ تاسو ته د ویډیو درس د درس په خلاصېدو سره موږ تاسو ویډیو هم پر همدې ځای باندې پای ته رسېږي. تر بلې ویډیو پورې ښه ورځ او ښې چارې.